سلام جوړ په خیر. د یاران میډیا د دې اونۍ سپورتي خبرونې ته مو ښه راغلاست وایم. هیله ده روغ جوړ او د صحت په جامو به سمبال اوسئ. په نننۍ سپورتي خبرونه کې درته د کرکټ سربیره د فوټبال له نړۍ هم په زړه پورې او جالب خبرونه لرو. زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او خوښول هم مه هیروئ. راځو لومړی خبر ته. افغان لوبغاړي سی پی ایل لوبې پرېږدي. د افغانستان د کرکټ لوبډلې 6 تنه لوبغاړي اوس د ویسټ انډیز هیواد په کورنۍ تجارتي سیالیو کې له بیلابیلو لوبډلو سره لوبیږي. د ویسټ انډیز هیواد په یادو کورنیو سیالیو کې محمد نبی ساخیل، مجیب الرحمن زدران، راشد خان ارمان، قیس احمد، نوین الحق او نجیب الله زدران له افغانستان نه ګډون کړی. په دغه سیالیو کې تر دې دمه ټولو افغان لوبغاړو ښې لوبې ترسره کړي دي او بوخت دي. د سی پی ایل کرکټ لیګ د راتلونکي سپټمبر میاشتې پر 10 نیټه پای ته رسیږي. د کرکټ د راپور له مخې افغان لوبغاړي به د سی پی ایل وروستیو لوبو پر ځای د افغانستان په شپږیزه کرکټ لیګ کې ولوبیږي. شپږیزه کرکټ لیګ د سپټمبر میاشتې پر 4 نیټه پیلېږي او د همدې میاشتې تر 14 نیټې پورې به دوام وکړي. د افغانستان کرکټ بورډ سرپرست اجرایي رئیس جار عبدالرحیمزي له کرکټ سره په خبرو کې ویلي پلان دا دی چې په شپږیزه کرکټ لیګ کې به 6 وړه افغان لوبغاړي د شپږیزه کرکټ لیګ تر پیل یوه ورځ مخکې کابل ته سفر وکړي. ښاغلي رحیمزي ویلي چې په دې تړاو یې د ویسټ انډیز هیواد کرکټ بورډ ته هم خبرپاڼه استولې ده. افغانستان له استرالیا سره ټیسټ لوبه کوي. کرک انفو وی پاڼې لیکلي چې دوی د استرالیا او افغانستان کرکټ بورډونو څخه معلومات ترلاسه کړي چې دواړه هیوادونه د روان کال ډسمبر میاشت کې د استرالیا په پیرټ لوبغالي کې یوازینۍ ټیسټ لوبه ترسره کوي. افغان لوبډلې تر اوسه د ټیسټ لوبو د بشپړ غړیتوب لوبډلو په توګه 4 ټیسټ لوبې کړي او په دې لړۍ کې په لومړۍ لوبه کې له هندوستان څخه په 2013 میلادي کال کې ماته وخوړه، خو وروسته له ایرلند او بنګلادیش څخه لوبې وګټلې. بل پلوه ویسټ انډیز وتوانید چې افغان لوبډلې ته په ټیسټ لوبه کې ماته ورکړي. د افغانستان او استرالیا کرکټ لوبډلو ترمنځ به یوازینۍ ټیسټ کرکټ لوبه د ډسمبر په 9 نیټه پیل سي او په 11 نیټه به پای ته ورسیږي. تر دې دمه افغان کرکټ لوبډلې ډے نایټ یا د ورځې او شپې ټیسټ لوبې نه دي کړي او استرالیا بیا ټینګار کوي چې لوبه به ډے نایټ یا ورځې او شپې لخوا وسي. ډے نایټ یا ورځ او شپه لوبې غوي چې د ورځې لخوا پیلېږي او د شپې تر ناوخته دوام کوي. کرک انفو ویلي چې دا لوبه د کرکټ نړیوالې شورا په ټیسټ قهرمانۍ لیګ یا چمپیونز لیګ پورې اړونده نه ده. د بل خبر له مخې افغان لوبغاړی فضل حق د پنجاب لوبډلې سره یوځای کیږي. افغان کرکټ بورډ وایي چې د 19 کلنې ملي لوبډلې ځوان لوبغاړی فضل حق به د هندوستان په آی پی ایل سیالیو کې د ګډونوالې لوبډلې کینګز 11 پنجاب لوبډلې سره یوځای شي. بورډ وایي چې هغه د یادې لوبډلې سره 2 اونیزه تمریناتي کمپ ته غوره شوی او په موخه یې متحده عربي اماراتو ته تللی دی. د بورډ په خبره چې فضل حق د هندوستان غوره لیګ 14 پړاو سیالیو په موخه د چمتووالي 29 ورځني تمریناتي کمپ ته غوره شوی چې د توپ اچوونکي رول به ادا کړي. خپل فضل حق له هندي رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د یادې نامتو لوبډلې سره تمرینونه کول به پر وړتیا نور هم مثبت تاثیرات وکړي. هغه چې ډیره خوښي یې وښودله وایي له نامتو لوبغاړو سره به یو ځای تمرینونه ترسره کړي. د کینګز 11 پنجاب لوبډلې یو شمیر لوبغاړي هم تازه متحده عربي اماراتو ته ولاړل چې د هند آی پی ایل سیالیو ته د چمتووالي په موخه تمرینونه ترسره کړي. په یاده لوبډله کې د ملي لوبډلې بل نامتو لوبغاړی مجیب الرحمن زدران هم شتون لري. راشد په نړۍ کې کم عمره لوبغاړی سو چې 300 چټکي ویکټ پوره کوي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې مخکښ او نامتو لوبغاړی راشد خان ارمان تر ټولو کم عمره لوبغاړی راغی چې په شلوريزه سیالیو کې 300 ویکټ چټکي پوره کړي. راشد خان ارمان د ویسټ انډیز هیواد په روانو کورنیو تجارتي سیالۍ کې د محمد نبی ساخیل په وړاندې ولوبېد او یا د لوبو کې د نبی ویکټ هم واخیسته چې په دې سره شلوريزه سیالیو کې 300 ویکټ تر نورو لوبغاړو ډیر ژر بشپړې کړې.
21 کلن راشد خان ارمان دا 300 ویکټ په 214 چلاوریزه سیالیو کې اخیستې چې دې کې هم د ملي لوبډلې او هم د لیګونو لوبې شاملې دي. دې سره هغه په نړۍ کې تر ټولو کم عمره لوبغاړی سو چې چټکې 300 ویکټ اخلي. راشد خان ارمان دا بیا په داسې مال خپلوي چې هغه د چلاوریزه سیالیو په نړیواله درجه بندي کې پر ټولو توپ اچوونکو باچاهي کوي او لومړی ځای لري. د ریکارډ له نړۍ به درته ووایو انډرسن په ټیسټ لوبو کې 600 ویکټې پوره کړې. د پاکستان او انګلستان ترمنځ دریمه ټیسټ لوبه د جیمز انډرسن لپاره له لاسته راوړنو ډکه وه. جیمز انډرسن د پاکستان خلاف دریمه ټیسټ لوبه کې 15 ویکټې واخیستې او له دې سره یې د خپلو ټیسټ لوبو ویکټې تر 600 ورسولې. هغه په نړۍ کې 4م توپ اچوونکی دی چې یاد نوملړ ته رسیږي. د انګلستان او پاکستان کرکټ لوبډلو ترمنځ دریمه ټیسټ لوبه مساوي پای ته ورسېده. سیریز د انګلستان په ګټه ځکه تمام شو چې یوه لوبه یې ګټلې او 2 نورې مساوي شوې. د لوبې غوره لوبغاړی زاک کرولی او د ټول سیریز غوره لوبغاړی جاس بیټلر او محمد رضوان وپیژندل شول. او بایرن مونیخ د 6م ځل لپاره د چمپیونز لیګ اتلولي خپله کړه. د اروپا د اتلانو فوټبال لیګ یا چمپیونز لیګ پایلو به د پاس د ژرمن او بایرن مونیخ فوټبال لوبډلو ترمنځ ترسره سوه چې پکښې بایرن مونیخ لوبډلې بریا خپله کړه او د 6م ځل لپاره د نړۍ تر ټولو د قوي او نامتو لیګ اتلولۍ ته ځان ورساوه. په یاده لوبه کې بایرن مونیخ د کومان په ګول وهنې سره بریا ته ورسېد. بایرن مونیخ تر دې مخکې د دې لیګ اتلولي په 1904 1915 1916 2001 او 2013 کلونو کې خپله کړې وه. ریال ماډریډ 14 میلان 9 بایرن مونیخ 4 لیورپول 4 بارسلونا 15 او اجاکس فوټبال لوبډلې بیا په دې لیګ کې 4 ځلې اتلولۍ ته ځان رسولی. د فوټبال تر ټولو د ستر لیګ هر کال د 22 لوبډلو ترمنځ ترسره کیږي چې سږ کال یو شمېر سیالۍ د کورونا ویروس له امله وځنډېدلې او وروسته په لوبغالو کې د مینه والو پرته ترسره شوې.